پرون په نشترحال کې څه شوي دي. د چین دمان راغلی دي، د چین دمان. بیا هغې دپاره سرکاري آرډر شوی دی، سرکاري آرډر چې دا د چین دمان را روان دي، دا به سرکاري اعزاز باندې ریسیو کوئ تاسو، سرکاري اعزاز ریسیو پیژنئ. چرته کمه کلي مخې سب کې کېنئ. ریسیو مانا دا چه سرکاری اعزاز بانده بورتار کلی او آئی او ستنی مشی بورتا وائی. نو پا مال روڈ فورد روڈ بانده چه بیاد اوی اڈینا دا تیره دا، نو په مال روډ هغه پردې ورته لګولې وې کومې پردې چې وزیر اعظم راځي ورته لګولي یا صدر راځي ورته لګولي، هغه پردې هم ورته لګولي. شریعت بل پاس شوی دی چې په کوم ملک کې به دمان په سرکاري اعزاز باندې رسیو کی. ما یو حضرت ته وویل، ما لی دا خو ډېره بده خبره ده چې سرکاري اعزاز باندې به تاسو دمان رسیو کوئ. ویجی دمان ندی، فنکاران دی. دا دمان ندی، فنکاران دی. ما بی خواهد خبره دا چه غریب سره دول که اوغه گئی نو اغا تا دم وی، غریب سره سرنه اوغه گئی نو اغا تا دم وی. او که په فوج کې یا پولیس کې یا بارډر کې د سرکار خلق سرنی او دمسی غږی نو هغې ته بینډ ماسټران وی، هغه بینډ ماسټر شي، پوه شوې؟ هغه بینډ والا شي. غریب سړی چې ماکو باندې کپڑا جوړی هغه جوړای، او معتبر چې کارخانې وباسي د کپڑې جوړولو اغا انجینیرانی. ناو یا رب چی حکمت اس کے نا کسان کسان شدن، یا رب چی حکمت اس کے نا کسان کسان شدن، بہ حکومت پاکستان ہم بابوان شدن. معتبر سڑے کڈم توب کی افنکاری، او غریب سڑے کاسش پیلے ہوگا گی اغدمی. تاسو خیال را گئی اس دا سنیما اکترانو تاسو اغدم نوی، ایتا فنکارو اگر که گڑی گی، گڑی گی اگر تا فنکاروی. منگ که لگ گوندی گڑ شو منگ دمانی. نو معاملہ ٹولا دا پیسو دا دولت او دا سرے استرگی دا. عزیزانو نه ایمان شتا، نه دین شتا، نه مذہب شتا، ټول منافقت دی، دروغ دی، فراڈ دی او دوکا دا. تیر ورځو کې دی یو افسر پیه دی، هغه غریب ډیر نیک سړی. یو تپوس یې ما نه وکړو چې جی دا نوکری پرېږدم مال ولې. ویل صاحب ناست دی په دفتر کې چې د چا اخوا دې خوا سړي ټلیفون راشي وی ورته وایي چې نشته. نو زه هغه ته دروغ ویمه چې نشته. نو څه وکړم؟ نوکري پرېږدم؟ مال هغه ایماندار ځای راته وښایه چې ته پکې نوکر شې او بزرګي دې بحال پاتې. ایماندار محکمه وښایه کوم ځای ته بځې، کما محکمه ته به ځې چې ایماندار پی ڈبلیو ڈی ته ځې چې زبرک شي، کمیټه ته ځې. بیګانه بله شپه کمیټه والا او روټه یې کړې وه دی ډبانو ته، کمیټه والا د سلو کسو روټه یې وه.
لگ دے کمیٹے والا انہوں نے تپوس کی چیزا خو یو بلپ غوارم چیزا ما علاقہ کی بلپ فیوز شوے دے دا بلپ راتو لگے ویجی کمیٹے کی بلپ نیشتا نو دا شپیتات یا زر روپیم چھ ڈمانو تا پروٹاو لگو لے دیلا مور خرسا کری واسا ڈمانو لروٹای دا پارشتا او زما علاقہ کی تورا تیارا دا خلق دیکی وحی او پا ویانو کی غرزی کی اغید پار یو بلپ پا کمیٹای کی نیشتا گتر بند وی پا سرک باندی او پا سیلابون اگر دی کٹکولیان نیشتا پا کمیٹای کی چه گتر کولاو کی او دمانو دا پارا تیازر روپای و یو لکوی چه غیل ای پی روٹای او نو دغا ملک دی سرمایدار دغا دی او غریبان دغا نو ایمان نمونگ که پاتی ده زکر چه سرمایدار مونگ دلاسا دغا زیتا رسیده لی نو ایمان مونگ که منشت چه تا تخپت ای چه دا سڑه شرابی ده دا بیمانه ده دا پلیت ده دا مردار ده دا منافق ده او تا غلا ووت ورکره یو اغا وزیر شوی اغا بیمان او منافق او غدار تمی تاسو خیل را اغا ورد یو ممبرو صوبائی اسم لے یو مولای بدل کرده ده سکول نه یو بیان استاسو پا مخ کرا روان نو زما عزیزانو دغا خدای دا عرش نگهبان دا عرش دا خدای دا کعبی نگهبان ده دا خدای دا مدینه نگهبان ده دا خدای دا جماعت نگهبان ده دا خدای دا قرآن نگهبان ده دا خدای دا اسلام نگهبان بابری مسجد دا جماعت مسئله و اغا حکومت سر چوش بیاو گورا راجیو گاندی سر چوش انجامی گورا کم خلق چه قوم سرا او ملک سرا او مذہب سرا دوکو کی داغی انجام گوری لگے نواز شریف بم خپل انجام گوری ہاں شریعت بل تا نم واغستو د شپې او سحر دی عابد حسین ایڈوائزر واغستا خزا او خزا نه ده بیا سمه چوبره ده بیا شریعت بل نوم تا په پاکستان کې پاس کړ پرون په نشترحال کې څه شوي دي